الياس چې اوس وخت کې نشانه یا عادت ګرځېدلې ده. دا په جلال آباد ښار کې د کونړۍ نصوارو فابریکه ده. په دې فابریکه کې تقریبا 10 تر 12 نفر پورې کار کوي او د دې مسؤلینو پر وینا چې په دې کارخانه کې هر ورځ 5000 پاکټه نصوار جوړېږي او بازار ته وړاندې کېږي. دا نصوار یوازې په جلال آباد ښار کې نه بلکې ولسوالیو ته هم لېږي. نصوار چې دی لومړی کې چې مونږ تمباکو د پاکستان څخه راوړو چې بیا د تمباکو سره سره ورسره ایرا اچول کېږي. دوه برخې تمباکو اچول کېږي او یوه برخه ایرا اچول کېږي چې بیا هغه کې 2 کیلو شریش اچول کېږي او 1 کیلو چینه. چې همدغسې مونږ به تشریح کوو تاسو به وګورئ د نژې نه دغه پاکستاني تمباکو دي چې 6 کیلو یوه بوری ده 10000 افغانۍ تمامېږي. همدغسې ورسره کنداري تمباکو چې دغه د خپل هیواد مال دی او دغه په دغه هم ورکې استعمال کېږي او دغه شریش دي چې شریش ورکې 2 کیلو اچول کېږي. ما تاسو ته مخکې هم ویل او دغه هم چونه ده چې 1 کیلو چونه ورکې اچول کېږي او بیا د دې مکسولو سره په هغلته ماشین کې اچول کېږي او د دې په وسیله جوړیږي او اخره کې له دې ماشین نه د پڼۍ په ذریعه چې دغه ماشین تاسو ګورئ په سکرین باندې نو د دغه له لحاظه پڼۍ بیا د دې نه وروسته چې دلته پڼۍ شي نو بیا د ګیټۍ او پلاستیک کې بندیږي. مخکې ساده سیستم و چې په لاس باندې جوړېده اوس خو ډېر سهولت راغلی ځکه چې یوه لنګرۍ کې 40 کیلو ځایږي. هغه وخت کې یو ساده کار 1 کیلو 2 کیلو مال به جوړېده نو هغه وخت کې یو ساده سیستم و. بسته ننګرهار کې به زما په فکر چې 15 فابریکې موجودې دي فلحال. دغه فابریکې هر یو غټ فعالیت لري د ورځې تقریبا چې هر یوې 100 کیلو مال جوړي. مونږ سره په کارخانه کې چې دی تقریبا 10 کسان موجود دي شاګردان چې 10 کسان کار کوي او هر یو شاګرد ته مونږ د ورځې حساب 300 افغانۍ ورته ورکوو. نو په دغه کې بیا چې دی یو استاد ولاړ وي ماشین کار چې هغې لپاره بیا 1500 افغانۍ د ورځې 1500 افغانۍ دي. په هره کارخانه کې دومره موجود نه وي لکه د کونړي نصوارو ځکه دا یو مشهور نصوار دی د ننګرهار په سطحه یو ګاګ لري او هغه لري. نور کارخانې که وګورو هر یو 15 تنه 3 تنه 2 تنه 4 تنه نو کونړي نصوار یو غټ نمایندګي ده چې 10 تنه کارګران ورکې کار کوي.
دغه کارخانه کې ذکر کوم ما سره لږ شاګردان نور هم دلته کار کو چې څه دغه دی موجود دی او څه په دکان کې دی بس د غریبۍ شپې ورځې دی دغه ته دی اړیکه موږ ته پکې خدای پاک د موږ د کور و کار پکې کوي ما ته 300 مزدوري راکوي بس د ما د کور کار پکې کیږي خوشحاله ښه یم ځکه خوشحاله یم چې د ما د کور کار پکې مخکې ځي پلار مې مړ دی یتیم یم دلته بس کور هم ماته په غاړه ده یتیمان هم راته په غاړه دي بس الله راته همدغلته بس کاروبار جوړ کړی ده ښه خوشحاله یم پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره